لکه وریځ مې د سایې سیوري ته کښېنوه لکه وریځ مې د سایې سیوري ته کښېنوه ما ستا د مخ د یوې جلوې سیوري ته کښېنوه مننه لکه وریځ مې د سایې سیوري ته کښېنوه ما ستا د مخ د یوې جلوې سیوري ته کښېنوه په یوه مخمور نظر کې ماته بندګي راکړه په یوه مخمور نظر کې ماته بندګي راکړه بیا مې د سترګو د لمبې سیوري ته کښېنوه مننه په یوه مخمور نظر کې ماته بندګي راکړه بیا مې د سترګو یوې لمبې سیوري ته کښېنوه ښه د رندانو به له دې مدعا نوره څه وي ښه د رندانو به له دې مدعا نوره څه وي چېرته مې کونج کې د توبې سیوري ته کښېنوه ستا د خلوت څو ورځې شپې کړه راعطا ربه مننه ستا د خلوت څو ورځې شپې کړه راعطا ربه اوږده دمه مې د کعبې سیوري ته کښېنوه که نصیبونه مو یو نه شول زه همدا خو وکړه که نصیبونه مو یو نه شول زه همدا خو وکړه څرک زنکدن کې د هغې سیوري ته کښېنوه یو نوی غزل دی زهیر صاحب که اجازه مو وي زندګۍ کې له خمسو رغلی لاړم زندګۍ کې له خمسو رغلی لاړم زه په ځان کې له خپل شور رغلی لاړم زندګۍ کې له خمسو رغلی لاړم زه په ځان کې له خپل شور رغلی لاړم اوربله کې مې د هر ارمان یې کړې اوربله کې مې د هر ارمان یې کړې مړې سکروټې له دې اور رغلی لاړم ما پسې به مې سایې چغې وهلې مننه ما پسې به مې سایې چغې وهلې ناخبره کرو کور رغلی لاړم زه د هر حسن په غم باندې شمسوس شوم زه د هر حسن په غم باندې شمسوس شوم په هوس کې زه له تور رغلی لاړم زه په هر محفل کې ځان ته متعجب وم مننه زه په هر محفل کې ځان ته متعجب وم زه د هر محفل له سور رغلی لاړم مننه زه په هر محفل کې ځان ته متعجب وم زه د هر محفل له سور رغلی لاړم زه له تا سره په کومو سترګو مخ شم زه له تا سره په کومو سترګو مخ شم چې د زه د کلي کور رغلی لاړم چا ونه پوښتم چې څنګه یې ډېر غلی چا ونه پوښتم چې څنګه یې ډېر غلی لکه غلی وم تر ګوره غلی لاړم څرک له ناڅاپي فراقه څه خبر وم څرک له ناڅاپي فراقه څه خبر وم عشقه زه د له پیغوره غلی لاړم د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ